تاسوګورې فرمانو افیشل یوټیوب چینل کتون کو نن کډیو لا کې ومن بجول چې مرګرینا د باجاول په طرف باندې نو د باجاول د خلګانو باجاول د قدرت اوسن مرګي په تاسو سره یو ویډیو یو بلاګ به تاسو شیر کوم نو زموږ سره اوسئ او د دې نه خوندونه واخلئ کمپول لپاسه ولاړ نو د دې ځای نوم دی قزاپی پول او دا ډیر ښایسته ځای دی ډیر ښکلی دا پول ماشاءالله بالکل داسې جوړ شوی دی د سینری که تاسو وګورئ د دې لاندې چې دا کومه اوبه روانې دي دا کومه جبه چې جوړه شوې ده نو ماشاءالله ډیر زیات یو ښایسته سین